ټول مخکې خو دا چې یاره د کرونا وایرس او کوم وبا کوم دغه چې هغه ټول دنیا کې راغلو او بیا په پاکستان کې مراله او بیا چونکې په هغې باندې احتیاطي تدابیر چې کوم هغه وشو کته هغه څه زیات تر کنټرول شو بیا زمونږ په شانګله کې زیات تر هغه هم دغه شو سکولونه دا پکې بند شو هر څه بند شو خو تقریبا هغه کنټرول وه بیا زیات تر که نور ادارې دا بنې خو اوس زمونږ فلحال زیات تر ستونزې چې دي هغه پرایویټ سکولونه ته دي زیات مسایل چې دي هغه پرایویټ سکولونه ته دي ځکه چې ګورنمنټ سکول چې کوم دغه دي نو د هغوی خو ټیچنګ سټاف ته سیلري هغه ته آلرډي ملایږي خو زمونږ د پرایویټ ادارو هغه کوم سیستم چې دی نو هغه ټول د وړو په فیسز باندې چې یار کوم فیسونه وړه راوړي نو هغه له موږ استادانو له تنخواه ورکړو بیا د بلډنګ کرای چې کوم د هغه ورکړو نو هغه ټول تل چې هغه دغه شو بل په شانګله کې زیات تر کته سکولونه چې دي هغوی اډوانس د کال د شپږ میاشتو فیس اخلي او موږ په شانګله کې د تېرې میاشتې فیس اخلو نو زمونږ زیات تر انحصار په دغه فیسو باندې چې هغه بالکل دغه شو او بل خبره دا چې حکومت موږ کمپلیټ تعاون کوو ځکه چې په حکومت وی 20% یا 50% نو آلریډي موږ اوس هم په دې سکولونو کې موږ سره تقریبا په 200-300 یونیس واړه موږ سره فری دي یتیمان غریبان ته موږ فری سبق کوو د هغې نه علاوه زمونږ فیس چې دی هغه د 1500 د 1600 نه د 2000 نه زیات شته نو په هغې کې موږ زیاتو خلکو سره په نیم فیس چاته سبق کوو چاته په درې میسه فیس سبق کوو نو کوپریشن موږ بالکل خلکو سره کوو خو موږ سره ټیچنګ سټاف چې کوم دی د هغوی سیل ډېره کمی د هغوی نور روزګار نشتی نو چونکې دا خو پرایویټ سکولونو د حکومت هغه بوج چت کړلی د حکومت هغه دغه چت کړل ډېر خلک په روزګار کړلی نن هغوی دغه شان ناستی چې ته ودرېدې نشي چې هغه سوال وکړي د چا نه غوښتې نشي نو په نور څیزونو کې د هغو نومونه شته بالکل دغه لږه تنخواه هغه تنخواه چې ټوټل هغه بند نه موږ حکومت ته دا مطالبه کوو د حکومت نه او دا ورته درخواست کوو چې یاره دغه استادانو مې رحم رحم دی په الله مو کې حکومت لا وکړ چې بده استادان مې رحم وکړي چې هغه چې اورد نشي ودرې هغه په ډېره کمه تنخواه مې خپل او گزاره کوي چونکې کدا پرایویټ ادارې کولاو شي ځکه هر څیز کولاو شي او دوکانونه مخکې نه کولاو زیاتر هغه سیزونه چې کوم انډسټری یعنی د نور سیزونه چې هغوی حکومت د هغې اعلان وکړه هغه کولاو کړه اوس حالات الحمدلله کنټرول دي هغه قابو دي د حکومت ته پکار ده چې پرایویټ ادارې چې کم دي دا کم سي کم کولاو کړي چې دغه استادان د هغوی هغه ماشومان چې ځکه هغه هم د رزق ضرورت دي هغه هم به څه خوري نو چا نه غوښتی نه شي زمونږ حکومت ته دا مطالبه ده چې دغه په حال باندې د رحم وکړي او دا ادارې دي کولاو کړي دا به د ټول قرض بلا سود چې سود پینې قرض د دوه میاشتو درې میاشتو لپاره د قرض راکړي دومره دې راکړي چې هغه د استادانو تنخواه او بلډنګ کرای صرف موږ ورکړو نور دې مالک ته د یو روپۍ نه پاتې کیږي نو هغه به موږ حکومت لوم بیا په دوه میاشتې وروسته یا درې میاشتې واپس موږ ورکړو خو موږ دا خو کې چې زموږ سټاف ته تنخواه میلاو چې ځکه د هغو ماشومان دي د هغو بچي دي د هغو په لوږه تنده پرې تېرېږي هغه د چا نه غوښتی نه شي معزز کسان دي تعلیم یافته کسان دي خو د هغې باوجود هغوی ته هېڅ نه میلاوږي نو موږ حکومت ته یوره بیا دا درخواست کوو حکومت ته دا ریکوست کوو عجزانه ریکوست کوو چې یاره دغه کسانو په حال باندې رحم وکړي او د هغوی هغه کومه تنخواه چې ده هغوی ته په ټایم باندې میلاو شي نو دا به زمونږ د ټول د پرایویټ سکولونو طرفه ځکه څومره چې لګیا زمونږ ډسټرکټ شانګله کې څومره سکولونه دي زیات تر سکولونه زمونږ دومره انکم دومره دغه نشته چې یاره یا به ډېر انکم یا به ډېر پیسې هغه به مونږ دغه ورکړو خو چونکې دلته ګزاره کوي خلک صرف ځان پر روزګار کړلی او روزګار دی د حکومت پې ټیمس پکړلې نو حکومت دې دومره سوچو کې چې یاره په دې علاقو باندې چې څومره پرایویټ ادارې هغه لا یا خو ادارې کولاو کې او که کولاوي نو هر ادارې له دومره پیسې ورکړي چې سټاف هغه تنخواه ورکړي چې سټاف هغه تنخواه ورکړي نو په دې باندې حکومت هغه دغه وشي او بل حق هم دی موږ پاکستانیان یو موږ د دې پاکستان اوسیدونکو د دې ملک اوسیدونکو خامہ قانون منو د دې هغه رول منو دا فالو کوو د حکومت هغه پیټس پک کړل نو دې ټیم کې د حکومت زموږ پیټس پک کیو دومره قرض دې موږ لرای کی چې موږ د سوران لا د پیسې ورکو نو دا زموږ د پاره د استادان د پاره نو ډیر دا اول خاص کر د دې پاکستان شهرې نه موږ خاص کر د دې علاقې به زموږ غریب علاقې بیکورد علاقې دا شغله چې دا ټول غریب علاقې نو شاملي او غربت چې کوم دی هغه خلک چې کوم دی ډیر زیات غریبان دي نو په دې وجه باندې لګونی په غربت کې کمی راشي چې را کم سي کم هغه تنخواه وسادان ته ملاو شي نو 10000 11000 12000 تنخواه پر اور سکول دوست دا هغه ته ملاو نشي نو غوخته هغه نشي چې اورته هغه نشي ودرې دي معزز خلک دي او د بیزته نه باغوي بچ نو حکومت ته مونږه دا خاص دي چې را دا وي تنخواه بندوسو کې یعنی د اداري کولو کې حالات خل ان شاء الله